تاسو به د برټش شاهي خاندان دا ګډ لیدلی وي سم چې د خپل انوکا ډرس او خپل تیرس ډیوټي د وجه ډیر زیات مشهور دي په دې نننۍ ویډیو کې به تاسو سره د ګارډ په باره کې ته داسې فیکس ویم د کوم باره کې به تاسو ته پته نه وي د دې شاهي ګارډ ډیوټي دومره سخت وي او د دې چتر ډیوټي په دوران د ټایلټ حاجت پیښ شي چې دوی په یو څه صورت کې هم خپل ډیوټي نشي پروخسته او دوی تر ټایلټ دستو اجازت نه وي کله چې د شاهي خاندان د ریګارډ سره مارچ وي او د ریمارچ په وخت کې دوی مخې له څوک هم راځي یا سم راځي نو دوی د مخې سره هغه شیز له دیکه ورکوي او د مخې نه ګزاري دا شاهي ګارډ به تاسو لیدلی وي دا ډیر زیات سیریس وی او دار د خپل سیریس انداز د وای ډیر مشهور می کو چرته څوک د سره سیلفی وباسي یار دیو د خندولو کوشش کوي ور دې سدیو ته هیڅ فرق نه پریوزي کو چرته څوک د دیو د ټچ کولو کوشش وکي نو دیو له پدې باندې ډیر زیات غوسه ورځي په کوم کې دا ګټ سره کولی دلی دي کوم چې په عوام باندې عمله کړی دا او رېشار کړی دي تاسو چرته هم سکیورټی ګارډ وي نه نو دا غوسه چې کم ګن وسي هغه همیشه لوډډ وي تاسو بهران چې د رال ګارډ سره کم وسله وسي دا ان لوډډ وي او پدې کې کالتوس نه وي تاسو تر معلومه چې د رال ګارډ ډیوټي دومره سخت وي چې ګور ګرمه په موسم کې پدې باندې خولې راشي نو دوی تر خپل خولو د پاکولو هم اجازت نه وي او کوچا تر ډیوټي په دوران دیو به وښ شي دوی ته دومره هم رس نه ملایي چې دا چرته لړ شي او رښت وکي دوی چې څنګه هم واپس په هوش کې راځي نو سیده په خپل ډیوټي باندې ودرېږي دوستور د رایل ګټ ټوپۍ به تاسو لیدل وي کوم چې ډیره زیاته غټي وي او د دې وی ټوپۍ وزن د 2.5 کیلو پوری او دوی د خپل ډیوټي په دوران دا ټوپۍ په یو حالت کې هم نشيستله ځکه چې دوی تر دې د لړ کولو اجازه نه وي نو د رایل ګټ بارګه تاسو خیاله موږ ته په کمنټ کې ضرور وایئ تاسو نو ډوګانو پر نیو ټیوب چینل سبسکرایب کړئ